هاي جايز، السلام عليكم. ذيس از مي نعيم خان. امید لرم چې تاسو ټول بخیر، خبر ابر ټیک ټاک پہ. څنګه چې تاسو پته ده چې روزه ده، پته ده کنه روزه ده. موږ دغه شان آؤٹنگ کړی دی، لګ راوتلی یو د پټو سایټ ته، لګ راوتلی یو. نو څنګه چې ما تاسو ته وویل، دغه شان موږ راوتلی یو د پټو سایټ ته. نو دغه شان راوتلی یو، موږ لږ آؤٹنگ به وکړو. مازیګر یو، موږ دا بله کوټې تیر شي، دا مازیګر بله کوټې انجوای کړو. او بله دا چې زموږ یو ورور دی، زموږ مهمان دی، میلمه یو دی، راغلی دی د کراچۍ نه. نو هلته موږ راځه، تا لږ چکر م ښه مینوالو، راځئ زموږ د ورور سره میله وشي. دا زموږ ورور راغلی د کراچۍ نه، موږ لږ کوټې آؤټنګ یو کړی دی، پټو سیټ یې راویستلی دی. او ورور مې دا فوټوګرافي شروع ده. عبدالله صحیح صاحب کتاب دی یاره، دے کراچی نہ راغلے دے، منگی راجے لے کٹیاو ٹینکو دی پٹو سیٹ تے راوستے دے. آ گئے فوٹوگرافر سے بولا ڈے آ کے ہم روز سر دے نہیں آ دا شان منگی راجے لے کٹی فوٹوگرافی بو کی آ دا حساب کتاب دے. مائی جرا می دی پین سر لے کٹی شیئر کما دا ویو و تو خے مر سو تو خے ہم دا حساب کتاب دے. او بل دا چتا سو خپت دے گن سپورٹ خا نور دا سدے م سیدا ہا پینز بس دا ویو دا حساب کتاب ہو بس تا سو سپورٹ مال پکار دے پل سپورٹ و کئی. او راضی اوس داویس خان سره ملایو گو، مطلب دا رچ اوس زمون بدی ویلا کی چې دین زمون مطلب فوټوګرافر دی، موږ تش پیک وباسي او زمون فوټوګرافر دی. نو راضی فوټوګرافر سره ملایو گو چې صحیح حساب کتاب دی. اویس بھائی ہاں صحیح حساب کتاب دی یار. ہاں نو څنګه چل دی؟ شکر دے خیر دے، تسنګ یار خیر دے. بس فوټوګرافی چلی او بس خاج بس دی پینس تیار ہے. بس یو ماجیکل ٹائم دے، گولڈن ٹائم دے، پرو شوٹ ٹائم دے، موږ چې دا مطلب ماجی گھر دے ہوں انجوائے روزے تو سکو لے نشو بس دا حساب کتاب دے پارم دا بس کم نشو والے غور ضلع بالکل اختر پولنے ورس برازو اختر پولنے ورس برازو بارکیاں نہ ہوں گا چانس ان شاء اللہ ان شاء اللہ صحیح دا صحیح دا پینس راځي زمو سروسې د اسلامو خخوی خو یو راځي زمو سروسې بس. ہا پین څنګه چې ما تاسو ته دا ویو خپل د حساب کتاب دی. او لکه ډیر خپل موسم دی، مازیګر دی، نور بس لکه مطلب دا موسم دی یارانې دی. او د حساب کتاب دی، او زموږ کیمرامین ډیر اے ون فوټوګرافي کوي ناشته وتا کیمرامین صاحب ته وینې سلومو شروع کړی دا کیمرا باندې د حساب کتاب دی، فوټوګرافي شروع کړی دا دغه زموږ کیمرامین دی. او د حساب څنګه ویلاګ راټولو، موږ له اجازه راکړي د بل ویلاګ پورې. نه نه صبر صبر ولې عمره ته دی ولي کوي. اول چې دینو تاسو د عمره ویلاګ وکړه، تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ، چینل خو سبسکرایب کړئ او چینل نه بغیر ګوې لړ نه شي. لکه تا خبر دی وسته دغه موږ دې سره رخ شي، موږ خپل خو یک دبه تاسو راځین، تاسو به ګورئ او د سواد چې کم ماحول دی تاسو انجوای کوئ. تاسو اوس دغه وخت سمره خپل لکه ماحول دی، سمره موسم دے یارانی دے ہوں بارانی دے بس تو تو ہے صحیح دا تاسو خو بس خپو ہے اللہ پامان اللہ پامان مونگلے در راکے اجازت دبل ویلا کا پورے دا اللہ پامان